ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وطبيبنا وعلى محمد مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم ومن جودك الدنيا وذرتها ومن علومك علم اللوح والقلم يا صاحب الجمال ويا سيد البشر من وجهك المنير لقد نور القمر لا يمكن السماء كما كان حقه بعد أسفلها بزر بدون قصة مختصر إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما قلت تواتر شريف اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلوا عليه तमाम तारीफ और तौसीफ हमद और सलाम इलाहुल आलमीन जल्ल जलालुहु व अज़ीमा बारगाह में रबूबियत की अक़ीदत और इरादत में ज़रूरी वादी और नबात द हुज़ूर नबी मुकर्रम नूर मुजस्सम ताजदार मदीना सुरूर क़ल्ब व सीना बाइस तख्लीक़ कायनात बस्म कायनात ज़ीनत कायनात महबूब कायनात गम गुसारे उम्मत जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम बारगाह रिसालत वहाब की द अक़ीदत और इरादत पर ज़बानी और आंदी कौल नबात निहायत मुअज़्ज़ज़ व मुहतशम व काबिल इज़्ज़त व एहतराम हाज़िरीन और सामिईन तो इलाहुल आलमीन जल्ल जलालुहु अज़ीम एहसान दे लाख लाख शुक्र दे कि ज़मीन को उस्ताद व पसंदगी की द मुबारक औरज द जुमए औरज सय्यदुल अय्याम द नसीब उगर ज़वला अल्लाह रब्बुल जलाल जल्ल जलालुहु दे जुमए द औरज़ी बरकात हम ज़मीन और उस्ताद नसीब उगर ज़ई हाज़िरीनो मियाश द सफ़र शुरू दा और द दी मियाश के नबाद यो अज़ीम मियाश रा रवान दा چې د هغه میاشتې په برکت باندې الٰه العالمین جل جلاله خپل خدای ښکاره کړي د هغې په برکت باندې دا کل کائنات الٰه العالمین وځلول هغه میاشت د ربیع الاول شریف میاشت ده چې په هغې کې زموږ او ستاسو خوب پیغمبر جناب محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم هغه مبارک او تشریف راوړو هغه مبارک دنیا ته راغلی د هغه میاشتې فضیلت او برکت هغه ځان ته دومره دی چې هغه ځان ته یو موضوع ده انسان په هغه باندې بحث کوي خو نن موضوع ډیره یو عجیبه موضوع مې درته راوړې ده او شاید چې داسې موضوع تاسو د چا نه اورېدلې
هغه موضوع د سرور کونین محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د خار مبارک فضیلت چې د مدینه منورې فضیلت سره د حضور شان خو ځان له شان دی د حضور مقام خو ځان له مقام دی د حضور مرتبه خو ځان له مرتبه ده د حضور مرتبه ته د حضور شان ته د هغې مقام ته خو په کائناتو کې څوک نشي رسیدی د هغې مقام او مرتبه خو ځان له سربالا ده هغه که مو ته بیان کو که بیان نه کو د هغې شان الله اوچت کړی دی د هغې مقام الله اوچت کړی دی خو راځئ ګورو چې د محبوب ښار له د محبوب شهر چې په کومه خوره باندې زما او ستا محبوب قدمونه ایښودي دي چې هغې له الله څومره مقام او مرتبه ورکړې ده راځئ د هغې په باره کې څه الفاظ څه احادیث مبارکه څه اقوال له فقهاو درته وایمه ډېر عجیبه ډېر زیات د محبت اظهار ورسره فقهاو کړی د حضرت امام مالک رحمت الله علیه په باره کې تپوس وکړې وی حضرت امام مالک رحمت الله علیه دا د مدینه منورې د مسجد نبوي یو محدث و چې هغه په مسجد نبوي کې ناست و د احادیثو درس به کوله وی هغه په خپل مناقبو کې وایي چې په مدینه منوره کې ما څومره زندگی تیره کړې ده په ټوله زندګۍ کې زه د مدینې منورې نه صرف د قضای حاجت دپاره د مدینې د حدودو نه وتی یم ورنه په مدینه منوره کې ما ټوله زندگی تیره کړې ده او داسې زندگی مې تیره کړې ده چې په مدینه منوره کې چرته ما په خپو باندې سپلی نه دي اچولې چرته زه په اس باندې نه یم سور شوی ما ویل چرته په مدینه منوره کې زه په اس باندې سور شم زما د اس قدم په هغه ځای کې رانشي چې چرته زما حضور قدم ایښودی دی د هغې د ادب او احترام د وجې نه په مدینه منوره کې ما په سورلۍ باندې مزل نه دی کړی نو راځه بیا د امام مالک فتوا واوره چې د امام مالک فتوا د مدینې منورې په باره کې څه ده حضرت امام مالک رحمت الله علیه فرمایي چې د مدینې منورې خورې ته چا ورته بدرنګه وویل چا د مدینې منورې خورې ته نعوذ بالله بدرنګ الفاظ استعمال کم یا یې د هغې ته داسې الفاظ استعمال کړ لکه عامې خورې ته چې خلک استعمالوي نو حضرت امام مالک رحمت الله علیه فتوا ورکوي چې هغې ته د 10 کوړي چې کوم دی نو ورکړلی شي او وي که چرته کې هغه انسان چې مدینې منورې ته بد وایي وي هغه بدبخته انسان نه د سر کټ کړی شي دا د حضرت امام مالک رحمت الله علیه فتوا ده د مدینې منورې په باره کې او حضور علیه الصلاة والسلام په خپله څه فرمایي حدیث مبارک کې فرمایي چا چې مدینې منورې ته یثرب وویلو ځکه د مدینې منورې د دې نه وړاندې چې حضور هغې ته آمد وکړي د هغې نه وړاندې د هغې نوم یثرب و خلکو به ورته یثرب ویلو یثرب هغه ځای ته ویلی شي د بیمارو جرړې ته ویلی شي چې په هغې کې به بیماریانې ډېرې زیاتې وې خو کله چې حضور راغی حضور ورته وویل چې دې نه بعد به دې ته څوک یثرب نه وایي دې کې به نن نه بعد بیماریانې نه وي دې کې به نن نه بعد شفا موجود وي نن نه بعد به د مدینې منورې په خوره کې شفا موجود وي او دا زمونږ د سترګو لیدلو دا زمونږ د پریکټیکلي نه دا ثابته ده چې د حضور علیه الصلاة والسلام د مدینې خوره دا د شفا ده په هغې کې شفا موجود ده دا زمونږ عقیده ده او دا زمونږ ایمان دی چې د مدینې منورې خوره هغه هم د شفا نه ډکه د مدینې منورې اوبه هم د شفا نه ډکې د مدینې منورې هوا هغه هم د شفا نه ډکه د مدینې منورې یو لمحه داسې لمحه د انسان په جنت کې تیری نو د مدینې منورې په باره کې بیا حضور علیه الصلاة والسلام وفرمایل چې د نن نه بعد دا د رحمتونو ښار دی د نن نه بعد دا د شفا ښار دی دې ته به تاسو یثرب نه وایئ دې ته به مدینه منوره وایئ دې ته به مدینه طیبه وایئ د دې ډېر زیات نومونه فقهاو بیان کړي دي چا 99 نومونه بیان کړي دي چا د دې چې کوم دی 72 نومونه بیان کړي دي چې مدینې منورې ته دومره نومونه اخیستلی کېږي نو د هغې نه بعد به بیا مدینه منوره دا پاکه وګرځېدله ځکه حضور ورته راغی حضور پکې قدمونه کېښوستل حضور په هغې کې خپله زندګي تېره کړله د هغې په وجه باندې مدینې منورې ته یو مقام حاصل شو یو مرتبه ورته حاصله شوه او د دې نه بله غټه مرتبه څه کېدلی شي ځکه مکه معظمه د حضور ځای پیدایش دی هلته حضور پیدا شوی دی
او هغه مبارک چې کومه ژوندۍ تیر کړی دا او د نبوت کوم وخت تیر کړی کوم د هغه د اسلام پاور چې کوم وخت هغه تیر کړی هغه په مدینه منوره کې دی دا هغه د وجنه مدینه منوره ته مقام حاصل دی که څوک تاسو کې وختنه وکي چې د مکه معظمه شان اوچت دی که د مدینه منوره شان اوچت دی نو دواړه خو د الله محبوب صحیح نه دي که مدینه که مکه ته ګوري بیت الله پکې موجود دی که چرته بیا مدینه منوره ته راشي روضه رسول پکې موجود ده که الته کې لاړ شي دا مکی معظمه ته الته کې د زمزم او موجود دي که مدینه منوره ته راشي د شفا او پکې موجود دي که هر طرف ته وګوري د یو بل سره ټسل خوري په مدینه منوره کې د الله رحمتونه په مکه معظمه کې د الله رحمتونه اوس په دې کې تسوای چې د مکی شان اوچت دی یا د مدینه شان اوچت دی د مکی ځان له شان دی الله ورله ځان له شان ور کړی دی الته کې چې څوک لاړ شي بیت الله شریف ته یو نظر وکي الہ العالمین دغه تمام ګناهونه معاف کی الہ العالمین هغه باندې رحمتونه راوړي شروع کی هغه ځان له مقام دی خو یاد وساتئ الله رب العزت جل جلاله قسم خوري د محبوب په خار باندې خوري الله رب العزت کچرته مقام بیانې د محبوب د خار بیانې او د مدینی شان دې زکه پورته د مکی شان او مقام دې زکه اوچت دی چې الته د حضور علیه الصلاۃ والسلام جسم اطهر پروت دی زکه د مدینی منوره شان دا د مکی معظمین پورته دی دا نه چې د مکی معظمی شان ښکته شو نه هغه شان له شان دی هغه شان د مرتبه ده هغه شان له یو مقام دی او که مقام او مرتبه زیاته ده دا د مدینه منوره ده دا د مدینه منوره د جانان د قدمونو ده چې الته کې انسان لاړ شي حضور علیه الصلاۃ والسلام صفر مې چې کوم یو انسان من زار قبري وجبت له شفاعت کوم یو انسان چې زما قبر لراغه زما د روزي دیدار لراغه او دانن خبيث خلق بدل تسوي یره بس مکی معظمه ته لاړ شه بس طوافونه دی وای ک په مدینه منوره کې سکه هغه د حج په ارکانو کې ناراضي هغه د عمره په ارکانو کې ناراضي سویم چې د کور نه روانېږي نو نیت د روز د محبوب د روزي کوا چې زبسم د محبوب د روزي دیدار وکوما د کور نه د نیت کوا او دغه بدبخته بد عقیده چې کم د دین اسلام سره هیڅ تعلق نه دغه خلک بسوي یره که د عمره ارکان وګوري ټول په مکه معظمه کې کیږي که د حج ارکان وګوري ټول په مکه معظمه کې کیږي بس که مدینه منوره ته لاړې نو حرج پکې نشته محبوب فرمای کوم یو انسان چې زما کلی تراغه او هغه زما د روزي دیدار ولکه داغه شفاعت بنکوم او بیا د دې په اولټ باندې فرمای چې چا زما د روزي دیدار وکړه څوک زما زیارت تراغه داغه شفاعت په ما باندې واجب وګرځیدل نو تاسو وګورئ چې کوم ځکه دا حضور شفاعت واجبې دي زمون خو حضور دسترګې دي زمون اعمال دغه سي زمون معاملات دغه سي زمون زندگی دغه سي ګډه وډه زمون د زندګۍ معاملات ګډ وډ او کبیا مون د محبوب قدمونو ته نزو یا مون دغه په قدمونو کې نور بروزو زمون د پاره لار کوم یو دا هیڅ یو لار نشته نو یاد بساتئ حاضرینو چې د مدینه منوره شان او مقام دا ډیر زیات اوچت دی دا ډیر زیات سربالا دی په ټول دنیا باندې زه په یو ځای کې یو جمعه تیارې ده سوې ورته د په لاهور کې اجتماع شي دی لته خلک روان دا زما د خپل سترګو د خپل غوګونو چې کوم نه دا مشاهده او دا ما په خپل کتلې دي کسان تل روانېدل نو هغه خیالو کې تاسو هغه پیری بیا د خپل کې مشر ورته نصيحت کوي او هغه ته دا وایي چې یاره الته په خار کې نه ګرځي یو بازارونو ته بنه ځي هغه کې یو وی الته به خارونو ته نه ځي ځکه خارونه بد ځای نه دي او دا حقیقت دی حضور علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې دا خارونه دا بد ځای نه دي کوشش کوئ چې د خار نه ځان وساتئ خار ته مزه ولی په خار کې د انسان نه ګناه کیږي تکه الته کې لاړ شي خامخا به په زنانو باندې نظر پروزي خامخا به چرته کې چا سره غیبت کې په دروغ باندې په قسم خوري دکاندار سره نور معاملات به د ګناه د تانه کیږي نو بازار نه ځان ساتي نو دی وی بازارونه بد ځای نه دي که هغه بازار د مدینه منورې ولې نه
نو هغه ټیم کې ما وویل چې دا وردا دومره بدبخت دی چې الکه د مدینه منورې خار لا اقسم بهذا البلد اله العالمین خو په دې خار باندې قسم خوري د څنګه دې ته بد وایي وی حد ساتي په نن معاشره کې په نن دور کې داسې خلک راوته چې تاسو به د خپل عقیدې نه اړي د خپل علماو نه بم اړي ذهن سازي به درته کوي نن سبا ور یو خبره درته کوم په منبر باندې حدیث بیانول ختم مسائل بیانول ختم نور خبره د دین بیانول ختم سبقي قران به پلاس کې راغستې د څه د لپاره په د تشتا دې لپاره چې د عوام په ما یقین وکي چې دا خو ماته د قران لګیا قران نه لګیا ځکه تاسو ته اوس د یو آیات غلطه ترجمه کوم تاسو کې چاله ورځي الا ماشاءالله یو نیم کس به ترته کې کویږي په باندې نو هغه به درته قران خوځي او بیان به درته د خپل خېټه نه کوي او هغه به درته دغه داسې تشریح بیان کوي چې ستاسو ذهن په باندې خوځي اوس د قلهونه چې کوم دینو پنځپیر ثابتای ما په خپل تفسیر اوریدلې د الحمد شریف تفسیر کولو په دې کې چې کوم دینو دا پنځو آیاتونه په کې پنځپیر ثابت کړو نو مې خدوس په کوم ځای کې راغلي کوم یو تفسیر کې شته یاد ساتئ د جمعو ته د ناشته خپل ژوندۍ تیرول صحیح غواړي یو خبره د ځان سره یاد وساتئ د خپل ابو اجداد عقیده راټینګه د خپل ابو اجداد د خپل نیکو د خپل غور نیکو دا عقیده راټینګه کوي نن سبا بازي پلاران هم ګډوډ دي په بل باندې روان دي ما بل ورځ یو پوسټ کړو هغه د چورې پورز مې له کنن چا چوري کړی نو آیو پکې جواب راکو چې یاره ولدا چورې سره چې کوم نه نو زمونږ د دین چورې ته پاتې شو یا زمونږ د دین چې کوم نه نو دې سيزونه ته پاتې شو ما ورته ویلې ملک عقل نه کار واخلا ملک په ذهن باندې بوج وروړه دی ولدا عقل په چورې سره راځي مې چورې سره کو ناراضي کوم ځان ته یو من بوسواله ور سره د کلم واخلا او سارو ماخامي ځان ته خوشتاونه پر وټه سره خو دې عقل رانلو چې دې شي بوس سره دی راشي نو دا داسې عجیب خلک دی دې ته چې سوای بس ولې دا دین پدې کړي نه لکه د خدای ولی دا ټول دین دی دا ټول زموږ شریعت دی کته ورته وی چې لکه یاره ګیره پریدا سنت طریقه ولې دا دین څه ګیره کې دی څه خو دې غر کچ غر شي دا دین په ګیره کې نه دی دا ګیره په دین کې دا ګیره په اسلام کې دا اسلام په ګیره کې نه دی او کته ورته وی چې یاره ګیره پریدا ولې دا دین څه په ګیره کې دی وردا دا د جاهلو خبرې کومه زمانہ دا کومه زمانی ته خلک ورسېدو هغه زمانہ ختمه شو چې په جمعاتونو کې به درپ پراتو وو پراټونه وو خوري وای پکې اوس په جمعاتونو کې سیګان دي کارپټونه دي پکې دي پکې اوس موږ د الله ته دین نه لري اوس موږ د الله دین نه ناراضو څومره د بدبختی خبره ده څومره د شرم خبره ده یاد ساتئ خپل د مشرانو عقیده راټینګه کوي ما یو عالم اوریده ډیر جيد عالم دین د افغانستان او ډیر مشهور عالم دین د شیخ الحدیث دی هغه د عوامو ته تقریر کوي اے عوامو تاسو ته به اوس دلایل وړاندې کوم چې الله په قران کې دلته فرمایي او محبوب په حدیث کې دلته فرمایي ته په قران او حدیث څخه کوي خو ویراشه په اسانو الفاظو کې درته د اهل سنت والجماعه عقیده خېمه په اسانو الفاظو کې بس د اهل سنت والجماعه عقیده دا چې کوم یو کس د جنازې نه بعد دعا کوي د سنت نه بعد دعا کوي سخات کوي میلادونه کوي بس دا اهل سنت والجماعه دا د اهل سنت والجماعه عقیده ده او دا زمون د ابو اجداد عقیده ده یعنی او کې د هغه مشرانو ته پوښتنه چې کم د 50 سال نه اوریدلې د 50 کالو نه چې کم مشران اوریدلې دي او کې دې نه تاسو چې په دې سوزو مسیزو په دې برسوزو په دې مایره علاقې کې یو عالم وو صاحب حق سے باندې مشهور زمون نکو هغه به چې کوم خبره وکړه هغه به د کاڼي کرخوا خنن که خلق وګوري په داسې لار باندې روان دي په داسې عقیدو باندې روان دي
چې خپل خاندان ورپسې پاتې، خپل رشتہ داران ورپسې پاتې، خپل علما ورپسې پاتې، خپل خلک ورپسې پاتې. دا ټول معاملات د سنه ګډوډ دي، دا زموستانه ګډوډ دي. ولې زموستانه ګډوډ دي؟ ما تاسو جمعه ته امام راولو او جمع ته درته مخکې شو په سره پټکی نه وکنه او دا غر روټین دا و چې جمع ته مخکې کېدو پټکی د سره نه په سره چې اون درېږي ورپسې مونږ ورپسې ونه کې. دغه خلک څه کوي؟ ما د دې خلکو د مشر یو کلیپ اورېدو نوم یې ناله هغه یو خپل شاګرد یو جمعات ته لېږلی و چې جمعات ته لېږلی هغه ورته نه دلته کې خو ټول هغه خلک دی چې ټول خو یا رسول الله وایي میلادم کوي دي خو جنازې نه پس دوام کوي که زه اوس دي خو رفع الیدین هم نه کوي که زه اوس دا هر څه کوم دي خو ما وهي شړي مې نو هغه ورته څه ویلې ورته وایي په مزه مزه باندې کار کوه مسلسل مه کوه ته په مزه مزه باندې دې ځان سره بلد کا فلحال د دې په شانتي کوه بیا چې کله دا ټول خلک تا پسې ودرېده بیا چې کم دی نو تاسو د دې په تا ته راوړي د دې ماشومان ځان ته راواړوه کشران ځان ته راواړوه نو یاد به ساتئ دا به نه وایي چې ما خو دا ماشوم لېږلی دی او مړه صرف ورته ناظره ښیي که نه مړه صرف ورته حفظ ښیي نه که حفظ دی که ناظره ده که کتابونه دي د ښکلې عقیدې علماو لی ورکوي د ښایسته عقیدې علماو سره کېنوئ دې نوې ډلې ټپلې د دې څیزونو نه چې کوم دی نو ځان وساتئ د ښکلې عقیدې علماو سره کېنئ. یو واقع درته کومه بس هغې نه بس دعا کوو د حضور علیه الصلاة والسلام دپاره قرباني ورکوي. اوس د ختم نبوت هغه میاشت ده انشاءالله په 7 ستمبر باندې به زمونږ عظیم الشان پروګرام وي. حضرت بوریده ابن حسیب اسلمي رضی الله تعالی عنه دا مبارک ډیر زیات یو عظیم الشان عظیم المرتبت صحابي دی. دا مبارک د هجرت نه بعد مدینه منورې ته راغی. کله چې مدینه منورې ته راغی دې د سلو اوښانو په لالچ کې چې کوم دی نو چا واخیسته او هغې ورته سل اوښان یې په لالچ کې ورکړل او ورته یې ویل ته لاړ شه او د حضور علیه الصلاة والسلام سر به چې کوم دی نو نعوذ بالله مونږ ته راوړې یا د هغې د ملګرو سر به مونږ ته راوړې. زه تاسو ته د حضور علیه الصلاة والسلام مقام ښایم چې ګوره هغه څومره مقام او مرتبه او د هغه دپاره مونږ امتیان څه کول پکار دي. وی کله چې هغه ته داسې وویل هغه خپله توره راوویستله او هغه سره د خپلو ملګرو را روان شه. کله چې هغه راورسېده حضور علیه الصلاة والسلام ته مخامخ شه حضور علیه الصلاة والسلام سره ملاقات وکړه. حضور علیه الصلاة والسلام ورته وی من انت وی ته څوک یې هغه ورته جواب ورکوي انا بوریده وی زه بوریده یم ورته وی څه نه راغلی وی ته څوک یې د کوم ځای نه راغلی یې هغه ورته وایي وی زه خو دا هغه اسلمي چې کومه ډله ده کومه قبیله ده د هغې نه راغلی یم. حضور علیه الصلاة والسلام ابوبکر صدیق ته مخ راواړوله ورته مونږ اوس په امن کې شو مونږ په امن کې شو چې دا بوریده راغلی دی. وی د هغه زړه ورو نرمېده چې کله حضور علیه الصلاة والسلام ته رانږدې شه حضور علیه الصلاة والسلام تپوس وکړه ورته وایي ته څوک یې؟ حضور علیه الصلاة والسلام ورته جواب ورکوي انا محمد ابن عبدالله ورسول الله وی زه محمد یمه د الله رسول یمه د عبدالله زوی یمه. وی کله چې ورته دا وویل هغه بوریده هغه را وړاندې شه د حضور علیه الصلاة والسلام سره میلو شه او د حضور علیه الصلاة والسلام په لاس باندې کلمه وویله چې اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله. نو حاضرینو د حضور علیه الصلاة والسلام ته د دشمن هم وړاندې شوی دی هغې ورته داسې تعلیم ورکړی چې هغې باندې بیا ایمان راوړی دی. نو اله العالمین جل جلاله دی دغه مبارکه میاشت په مونږ او تاسو باندې په خیر سره راوستلی کي او الله جل جلاله دی په دې خبرو باندې اول ماته او بیا تاسو ته د عمل کولو توفیق را نصیب کړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. سنت